لغمان کې 3.6 میلیونو افغانیو په ارزښت پارکونه جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شول. د محترلام ښاروال نظیف الله الکوزي د معلوماتو له مخې نن یې د محبت مارکیټ مخامخ جوړ شوي څو کوچني پارکونه د 3.6 میلیونو افغانیو پر ارزښت ګټې اخیستنې ته وسپارل. نوموړي زیاته کړه یاد پارکونه د کټاري، ګلدان، کانکریټي دیوال او کاشي درلودونکي دي. چارې د 4 میاشتو په موده کې په اساسي ډول پای ته رسېدلي او لګښت یې د محترلام ښاروالۍ ورکړی دی. الکوزي زیاته کړه هڅه کوي چې په راتلونکو کې دې ته ورته نور پارکونه، پیاده روونه او تشنابونه د ښاریانو د سهرت په مخه جوړ کړي. دغه پروژه چې نن ګټه اخیستنې ته سپارل کېږي، دا د ښار په منځ کې کوچني شنې ساحې دي چې موږ ایجاد کړلې او د 4 میاشتو په موده کې ټولې چارې بشپړې شولې او نن ګټه اخیستنې ته سپارل کېږي. د دې مجموعي لګښت 3.6 میلیونه افغانۍ ده چې د ښاروالۍ د بودیجې څخه به ورکول کېږي. په ورته مهال د لغمان مرستیال او سرپرست والي شهزاده مظلوم یار د خوښۍ د ښودلو ترڅنګ د محترلام ښاروال څخه مننه وکړه چې د ښار په منځ کې یې دا کوچني پارکونه د ښاریانو د سهولتونو په مخه جوړ کړل. نوموړي محترلام ښاروال ته سپارښتنه وکړه چې په راتلونکي کې دې ته ورته نور پارکونه، پیاده روونه د ښځینه لپاره په ښار کې تشنابونه جوړ کړي ترڅو د ښاریانو ستونزې راکمې شي. خوشحاله یم چې نن بیا د دې وړو پارکونو چې په داخل د ښار کې ښاریانو ته سهولتونه او اسانتیاوې ایجاد کړي دي، دا موږ لپاره غټه یو افتخار خبره ده. خو سپارښتنه مې ښاروالۍ ته دا ده لکه څنګه دي چې په نورو ځایونو کې بارسازي او مارکیټونه او بلند منزلې او پارکونه شروع کړي غټه واړه، د دې په څنګ کې دغه د ښار چې کوم مشکل دی، ازدحام او بیروبار پکې ډېر زیات دی، او موږ او تاسې مباشر او جنسن دا اوس نه دې ښار ته مخامخ ولاړ او دا وضعیت ګورو. د نږدې نه یو څه مشکلات نور دي چې قبلنه ما تاسو سره خبره وکړله چې هغه دغه د پیاده رو مسله ده، هغه دلته د ګلدانونو مسله ده، هغه په دې ښار کې د نارینه او د سیاسر او زنانه او د تشنابونو مشکل دی. بل خو د اصنافو د اتحادیې مسؤول عبدالولي قدوسی محترلام ښاروال څخه مننه وکړه چې یاد پارک د ښاریانو د ناستې او تفریح لپاره جوړ کړ او زیاته یې کړه چې د اصنافو اتحادیه تل د محترلام ښاروالۍ سره همکاره ده. د اصناف په ادرس باندې معاون صاحب، محترم ښاروال صاحب او ټول حکومتي چارواکي په ادرس چې هر خدمت کیږي، زمونږ اتحادیه انشاءالله ان الله خپل مسؤلیت ګڼي دا چې دا زمونږ وطن ده، دا پاک ښاروال صاحب مونږ ته جوړ کړی. د پروګرام په روسي برخه کې د مرسال او سرپرست والی الحاج شهزاده مظلوم یار او یو شمېر نورو مسؤلینو له لوري په یاد پارک کې ګلان هم کېنول شول.